Good afternoon and welcome to our channel, theladiesnews.com. احساس مې دا سړی خفه کېږي سړی په دې خفه کېږي خو چې موږ هم همدې خاورې کښې جنګېدلي وو او همدې خاورې لپاره هم خدمت کړی دومره بې پروایي باید زموږ سره نه وشي مونږ کوم حقوق چې دي هغه باید پسې شوی وي زموږ تداوي شوي وي کوم زموږ مسونه خوري چې دي هغه باید راکړل شوي خاوره کچولله ما هغه باندې خفه کېږم څلوېښت زره او شپږ سوه اویا روپۍ زما د معاش نه دلته اساسي خبره دا ده چې زه یو افسر یم رتبه مې تورن ده اسناد لرم کار د وضعیت کار ته تقاول نور اسناد ده چې کله په یو حکومت کښې د یو تورن د یو افسر د یو رهبر پوښتنه ونیشي نو د عادي سرباز بریدمن د هغې پوښتنه هېڅکله هم نه کېږي Soldier is a young person, a person in the in his prime, and he should be able to do plenty of things, including getting married, supporting the family. And it is true that when, and especially in the condition they come here, without both legs, life is terrible. In many countries, the Ministry of Defense has its own rehabilitation facilities for soldiers. In Afghanistan, no. دقه سه کس نیزمیگانه که بچه ما از بین رفته از خو نرفته که پرسان کنه که بچه شاید چه تو چه خوردی چه ماندی بودی این قسم اینو میخورم که نمی چار پنج هزار ما شدی دیگه ما چیز دولت نمیدی نه ایک به خدا کس در آمده باشه بگه کم شما مردی از زنده هستی های استفاده بود شهارستی Nice job, Rabbi.